یو اهم ترین مالی عبادت دے او د دې حکم اهمیت اندازه د دین لګیدل شي چې په قران کریم کې چرته الله رب العالمین د مزد کولو حکم کړی دی نو هغه سره د زکات د ورکولو حکم هم کړی دی. اقیموا الصلاة وآتوا الزکاة، اقاموا الصلاة وآتوا الزکاة ويقيمون الصلاة ويؤتون الزکاة. فداسي مختلفو صيغو سره په قرآن عظیم الشان کی تقریبا په بحثی مقاماتو باندې الله رب العالمین دا حکم ورکړل. دومره په کثرت سره الله رب العالمین دا حکم ولې ورکړی دی؟ ځکه الله رب العالمین د یو شی فرضیت اعلانو کې یو دلوي چې دا شی فرض دی، نو هغه فرضیت د پاره د الله رب العالمین یو حکم کافی وي. نو دومره په کثرت سره چې الله رب العالمین حکم کړی دی، نو د دې احکاماتو اهمیت خودل مقصود دی چې ګوره دا ډیر د اهمیت حامل احکامات دي، او بیا مازه سره په هر مقام کې زکات والا عمل شامل کړی دی. داغه نه علاوه نور ډیر احکامات دي، خو په هر وخت کې چې د مازه تذکرہ الله تعالی کړی ده نو ورسره د زکات حکم شامل کړی دی. نو په دې کې اشاره ده دې طرف ته چې لکه څرنګه د موز اهم ترین عبادت ده، دغه رنګه د زکات هم اهم ترین عبادت ده. لکه څرنګه موز اهم ترینه فریضه ده، دغه رنګه زکات هم اهم ترینه فریضه ده. موز په پر خودلو باندې سړی څنګه مجرم کیږي، ګناهګار کیږي، دغه رنګه زکات په نور کولو باندې هم سړی مجرم وي، ګناهګار وي. او په قرآن او په حدیث کې الله رب العالمین او رسول الله مبارک بے شمار وعیدات هغه خلق ته بیان کړی دي چې څوک خپل په مالونو کې کما حقه زکات نه ادا کوي. دا چې کوم آیت مستاسو په وړاندې تلاوت کړی دی، په دې کې هم الله رب العالمین دې خلقو د پاره وعید بیان کړی دی چې چاته الله رب العالمین د مال دولت ورکړی دی، د مال نعمت ورته ورکړی دی، مالی فراوانی ورته ورکړی دا، او بیا هم هغه په هغه کې د الله رب العالمین مقرر کړه حق نه ادا کوي. نو داسې خلقو د پر الله تعالی فرمایي چې والذین یکنزون الذهب والفضه، هغه خلق چې سره او سپین زر جمع کوي، ولا ينفقونها في سبيل الله، او د الله په لار کې نه خرج کوي، یعنی چې څومره حقوق واجب دي الله رب العالمین د طرف نه پاوی کې نه خرج کوي، نو فبشرهم بعذاب الیم، دوی ته د دردناک عذاب خوشخبری واوروه چې دوی د پاره دردناک عذاب دی. او بیا د هغه عذاب تفصیل الله رب العالمین بیانې چې یوم یحمى علیها فی نار جهنم، قیامت پر ورځ به د دوی د مالونه د سره زر او د سپین زر دوی ته به تانبې شکل ورکړي شي، او دا به د جهنم په اور کې سره کړی شي، او د دوی خلقو د جسمونه دا په ور سره داغولی شي. یوم یحمى علیها فی نار جهنم فتکوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، د جسم مختلف حصے دا به ور سره داغولی شي، او دې سره به فرشتي دوی ته وی چې هاذا ما کنزتم لانفسکم، دا هغه مال دی چې په دنیا کې تازان د پاره جمع کړو، فذوقوا ما کنتم تکنزون، نو اوس د هغه مال مزه وسکه چې الله رب العالمین درته دا نعمت درکړو او تا په هغه کې د الله تعالی حق نه ادا کړي، نو اوس د هغه مزه وسکه. په حدیث کې راځي چې د دې مال نه به یو لوی خامار، یو لوی اژدها جوړ شي، او هغه به د دې انسان نه چاپېروي، دې ته به ټک ورکوي او وی به چې انا مالک انا کنزک، زستا مال یم، زستا خزانه یم. نو دا وعید هغه خلقو د پاره د عزتمندو
چې څوک خپل په مال کې د شرعي طریقې مطابق زکات نه ادا کوي او نو ډېر وافر مقامات دي په قرآن عظیم شان کې چې الله رب العالمین سخترین وعیدات بیان کړي په سوره همزه کې الله رب العالمین فرمایي چې ویل لكل همزه لمزه هلاکت ته هر عیب لګولو والتا او هر تعنه ورکولو والتا الذي جمع مالا وعدد اغه خلق چې مال جمع کوي او بیا شماري مالی جمع کو بیا شماري خوشحالي کې یک دی يحسب ان ماله اخلد د دې دا ګمان دی چې دا مال به همیشه د پاره د دوی سره وي او دا جمع کوي او پاغه باندې غاویر دي او پاغه باندې خوشاله دي د الله تعالی دا واجب حق پاغه کې نه ادا کوي الله تعالی فرمایي چې کله دا سي هرگز نه ده دا مال به همیشه د پاره دوی سره نه وي لينبذن فی الحطمه دوی به وګرځول شي حطمه وما ادراک ما الحطمه او اي مخاطبه تا تسلم دي چې دا حطمه سسیز دي نار الله الموقده دا د الله رب العالمین بل کړی شوی او اور دي التي تطلع على الافئده دنیاوی اور په شانتی نه دي بلکې د دې اثر به جسم ته د نزلونو ترسي نو دا وعیدات هغه چا د پاره چې هغه په دې عمل کې د تقصیر نه کار اخلي په دې کې کمی کې په دې کې کوتاهی کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په زمانه کې یو انصاری صحابي او ثعلبه ابن حاتب د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دور کې او داسې عبادت گزار صحابي چې صحابه کرامو به ورته حمامه المسجد وي چې د جمعات کونتره دومره زیات په جمعات کې کېناستو دومره زیات وخت به تیرو په جمعات په یو موقع باندې رسول الله مبارک خوا ترغه ورته وی چې ما د پر دعا وکړه چې الله رب العالمین ما ته ډیر کثیر مال راکړي د الله پیغمبر هغه په چې ګوره دا کم مال چې الله تعالی ته درکړی دی او په دې ته شکر وباسي دا هغه د زیات مال نه بهتر دی چې په هغه باندې ته شکر ونه باسي په دې موقع باندې بیا دې راغی او بیا د درخواست وکړو نو په هغه موقع باندې بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دې په کو چې ګوره که زه غواړم نو د مدینې دا غرونه به ماته سره زر او سپین زر جوړ شي او ما سره برواني خو زه په دې حالت کې جون خو خوم نو ته هم زما په شانې دا زندگی تیروا په درېمه موقع باندې چې کله راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې لپاره دعا وغوښتله چې اللهم ارزق ثعلبة مالا چې یا الله ثعلبة مال کثیر ورکړي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعا وا لازمی و قبلی ده دی مسلې کې غونی بيزي ساتلی دا دومره په عجیبه طریقې سره سیوا شو چې څوک په کوه نه شو او دی په مدینه کې پاتې کېدو نو په مدینه کې بیا هغه بيزي نشي زیولې د مدینه نه وته یو وادي و الته لاړو مخکې به 15 واړه منځونه د رسول الله مبارک په اقتدا کې کول بیا په 2 منځونو تراتو مسفقین او مازیګر مازته چې کله الته د مال دا نور سیوا شو التم نزیدل بیا التن یو کولاو سیتا یو زنګل تلاړو باغ مقام باندې بیا با کله نه کله جمعې مازل راغی او اکثر به د جمعې موضوع پاتې شو بل اخر داسې وشو چې جمعې له به نه راتو نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه کرام ته پوښتنه کوي چې هغه ثعلبه نه ښکاری ډیر وخوشو صحابه کرام فرمایي چې الله پیغمبر هغه سره خو دومره مال دی چې پاغه کې مشغوله ای پاغه کې مصروف ای اوس د منځونو وخت چرته دی هغه ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډیر د افسوس اظهار وکړ چې ما هغه پوکړو په دې خبره چې دا مال خصیص نه دی ډیر زیات بهر حال په دې موقع باندې د زکات حکم نازل شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعا ویلینو لګل چې تاسو د مدینه په کورونو باندې وګرځئ او د خلکو نه زکات مال جمع کړئ دو کسانو نمونه نبی علیہ الصلوۃ والسلام په تور خاص واغستل یو د ثعلبه او یو بل یو سړیو چې د دوی خپل لاړ شي او دوی نو مال را جمع کړي
هغه عاملین لاړل چې کله سالبه خواته راغلل او دې حساب ولګو چې زما په مال کې 2.5% دا به څومره جوړېږي چې دې حساب ولګو نو خو ډېرې زیاتې بېزې جوړېدي ډېر زیات مال جوړېدو نو زه یو نه شو چې دا زه ورکړم بېزې تاسو لږ مخکې لاړ شو چې زه به سوچ وکړم واپسې کې راشي چې دې سوچ کړی دی دا خو ډېر زیات مال دی او دا خو یو ټیکس دی دا د ولې ورکړم واپس دا عاملین راغله هغوی داسې لګلي دي چې زه په دې باندې سوچ وکړم که زړه مې وغوښتله نو زه به رسول الله مبارک ته په خپل عمل راوړم چې کله د عاملین نبی علیه صلات وسلام ته واپس راغله نو نبی علیه صلات وسلام مخکې نه وویل د وحي په ذریعه ورته پته لګېدلې وه ووایي چې ثعلبه دپاره هلاکت دی افسوس دی په ثعلبه باندې نو عاملینو پوره خپل هغه قصه وکړه هغه رودات ورته بیان کړو په دې موقع باندې الله رب العالمین دا حکم وکړو چې پیغمبره اوس به د ثعلبه مال ته نه قبلې د دې په مذمت کې د قرآن کریم آیتونه نازل شو ومنهم من عاهد الله من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين بعض خلق داس مذمتی بیان په سورې توبه کې الله رب العالمین د دې متعلق نازل کو نو یو کس د دې د علاقې د دې د کلی ناسو د دې په رشتہ دارانو کې لاړو ورته وایي چې تا یعنی دا څه جرم وکړو ستا په باره کې قرآن نازل شو ستا په مذمت کې زر لاړ چې څومره مال کېږي رسول الله مبارک ته پیش کړه هغه زر چې څومره څه شی کېدو نبي علیه صلات وسلام خواته راغی نبي علیه صلات وسلام وایي چې نه اوس به دا مال قیامت پر ورځ تا خپل په شا باندې راوړي قبول یې نه کړو داسې واپس او بیا څه وخت پس نبی علیه صلات وسلام رخصت شو د دې دنیا نه ابو بکر صدیق رضی الله عنه په دور خلافت کې بیا ټول مال جمع کو راغی هغه فرمایي چې تا هغه یې کنه چې د چانه رسول الله مبارک مال نه قبول کړي زما سم مجال دی چې د چانه پیغمبر مال نه دی اغوستو زه ترې واخلم واپس شو داسې د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې بیا راغی هغه هم دی واپس او په دې طریقې باندې په ذلت او په دې حسرت کې هغه ته مرګ راغی نو ګورې زکات نه ورکولو د وجې نه دا سړی چې یو لوی عابد رسول الله مبارک په مجالسو کې به کېناستو د هغه په اقتدا کې منځونه کړي دي او هغه ته حمامة المسجد ویل کېدل چې د جومات کونتره ده زکات ورنکو الله رب العالمین هغه د ایمان نه خلاص بے ایمان لاړو او د غرنګي د جهنم خشاب جوړ شو هغه نو په دې واقع کې عزتمندو عام مسلمانانو د لپاره عبرت دی چې ګوره نن مسلمانان په درجه کې عبادت کې جمعهونه ډک وي منځونه کې نور عبادت کې خو کله چې د مالی صدقات موقع راشي نو پاغه کې بیا رسو کېږي د زکات موسم راشي نو پاغه کې حیله بازی کې پاغه کې ټال مټول کې پاغه کې د خلاصې لار ګوري څه صورت په داسې وځي چې پاغه کې په ما باندې زکات زیات را نه دا حیله کې خلک نو هغه ته پکار ده چې د ثعلبه دا واقعیا د خپل مخې ته کېږي نو په زکات نه ورکولو څخه بخل پیدا کېږي ثعلبه چې د مال د حرص ته وجې نه مال د محبت ته وجې نه هلاک شو زکات په فوایدو کې یو فایده ده چې د دې سره د مال هغه محبت ته زړه نه ختمېږي حب دولت تلف می سازت زکات چې د دولت محبت چې د زړه نه ختمي دغه رنګي په زکات ورکولو سره مال کمیږي نه بلکې د الله وعده ده د رسول الله مبارک وعده ده چې مال ورسره سیوا کېږي الله تعالی فرمایي يمحق الله الربا ويربي الصدقات د سود مال به ختم کم او د صدقات او د زکات مال دا به سیوا کم وما آتيتم من ربا ليربو في اموال الناس کوم مال چې تاسو د سود په تور باندې ورکوي ليربو في اموال الناس چې د خلقو په مالونو کې شامل شي او سیوا شي ولا يربو عند الله د الله په دا مال نه سیوا کېږي وما آتيتم من زکات تريدون وجه الله
او کوم مال چې تاسو د زکات په تور باندې ورکوي د الله رب العالمین رضامندۍ لپاره فاولئک هم المضعفون دا خلک دی چې دوی خپل مالونه په حقیقت کې سیوا کوي د دوی مالونه سیوا کوي د الله پیغمبر قسم کوي چې ما نقصت صدقه من مال هیڅ یو صدقه خواکه هغه واجبي صدقه وي او که نفلي صدقه وي په دې کې مال کې په دې ورکولو سره مال کې کمی نه راځي او دې سره چې کوم مال ورکړی شي باقي مال د دې سړي پاک د هر قسمه آفتونو نه دا مال محفوظ شو د الله پیغمبر فرمایي حسنوا اموالکم بالزکات تاسو خپل مالونه د زکات په ذریعہ باندې محفوظ کړئ زکات ورکې تاسو باقي مال دا د هر قسمه آفاتو نه به محفوظ پاتې شي دا زکات کې د عزتمندو الله رب العالمین په دنیا کې معاشي توازن برقرار ساتلو لپاره یو نظام ورکړی دی الله رب العالمین دولت بازو ته ورکړی دی باشه غریبان پیدا کړی دي نو دا معاشي توازن په معاشره کې څنګه قایمیږي د زکات ورکولو په وجه مالداران په صحیح طریقه باندې زکات ورکړي نو په یو څو کالو کې د پاکستان حالت به بدل شي که په صحیح طریقه باندې زکات ورکړي نن المیه دا ده چې ډېر خلک زکات نه ورکوي ځکه دا مال خپل د کمال ذریعہ ګڼي حالانکه مال الله رب العالمین چاته ورکړی دی نو دا د دې خپل کمال خو نه دی دا الله رب العالمین د طرف نه فضل دی دا الله رب العالمین ورکړه د محنت ټول انسانان کې چاته الله رب العالمین ورکړي چاته نه ورکړي چاته زیات ورکړي چاته کم ورکړي نو مالک حقیقي ذات الله رب العالمین دی او هغه مطالبه صرف د 2.5% کړي د خپل په مالونو کې 2.5% دا به سالانه تاسو خرج کوئ زما په لارې هغه کوم ډېر خلک د کوتاهي نه کار اخلي نه ادا کوي چې کوم ادا کوي نو هغه اندازې سره اندازه ولګي نو په هغه کې بس اوقات داسې وشي چې د زکات مال باقي مال کې په مال کې پاتې شي مال زکات مال کم وباسي او په حقیقت کې هغه زکات چې هغه سیوا کېږي دا الله پیغمبر فرمایي که تاسو په مالونو کې د زکات رقم شامل شو خو هغه 1 روپۍ ولې نه وي نو دا 1 روپۍ تاسو د باقي مال هلاکت لپاره کافي ده تاسو د باقي مال هلاکت لپاره دا 1 روپۍ چې د زکات رقم تاسو په مالونو کې شامل پاتې شو دا کافي ده د دې وجه نه عزتمندو دا ډېر یو اهم حکم دی چې کوم سره صاحب نصاب وي دا خپل تفصیلی مسائل ان شاء الله آینده جمعې له بیا ذکر کوو نو هغه ته پکار دی چې هغه په ډېر اهتمام سره په ډېر شوق او ذوق سره دا عمل هغه ادا کړي او دا پوره کړي